د تیرو دیر شو کلونو جنگونو د لسکونو قربانیانو د کورنیو غړو نن د کابل د سرخی پله د پیلګون په ساحه کې په هغو ناوارو غونډیو د ګلونو ګېډۍ کېښودې چې ویل کېږي د خلق او پرچم په دوره کې په زرګونو عام افغانان د وخت د رژیم له لورې ژوندي پکې ښخ شوي. که څه هم د پیلګون په لویه ساحه کې د عام وژنو ځایونه نه دي مشخص شوي، خو د عدالت غوښتنې دغې ټولنې چې د پیلګون قربانیانو یاد یې کاوه ویل یوازې د کمونیستي دورې د نور محمد ترکی په موده کې 10,000 عام افغانان ژوندۍ ښخ شوي چې لستونه یې د حفیظ الله امین په دورې کې خپاره شوي. د عدالت لپاره دا لاریون چې د عدالت غوښتنې د ټولنې لخوا تنظیم شوی و، د قربانیانو خپلوانو ویل چې نه یوازې د کمونیستي دورې بلکې د جهادي تنظیمونو، طالبانو او د اوسنۍ دورې جنایتونه هم غندي او د مجرمینو د محاکمې غوښتنه کوي. د دولت نه کوم انتظار نه لرو، ځکه دولت خپله په حساب دې راوړي دي، کینولي دي په پارلمان کې، په وزارتخانو کې والیان دي، بل دي، ټول خلکو ته معلوم دي دې جنایت. لاریون کوونکو د پارلمان له لوري د جنګي مجرمینو د عفو د قانون لغوه غوښته او د دې قانون تصویب د جنګي مجرمینو کار باله. دا لاریون د دسمبر د 10مې چې د بشري حقونو نړیواله ورځ ده د نمانځنې په هدف هم ترسره شوی.